کله چې د پلار دغه چرسي په نامه کړې هېڅ شی نه خورې، خوراک دې بیخي کم سوی دی لور جانې. مور جانې دا درته په ډاګه وایم چې زه د هېڅ چا په نوم نه یم. توربازه غوا دې لنګه شوه. زه پوه نه شوم خان صاحب. زه فکر کوم چې هغه جلۍ چې د سیال په ضد لارونه کول زموږ کلي ته در روانه ده. زه خو فکر کوم چې سیال به حتما د هغې په اړه یو عکس العمل ښکاره کړي. دا خو مېلمانه ده، زه به ترې پوښتنه وکړم. سولې زموږ کلي ته په خیر راغلې. هلو هلو سولې زه ستا له دفتر خبر شوم چې ته د بارام خیلو کلي ته تللی. هو همداسې ده. ګوره هغه سیمه ناامنه غوندې ده، او بله دا چې دا د هغه سیال کلی دی چې تا یې پر ضد په لاریونونو کې ځان ډېر مشهور کړ. هو همدا اوس مخ ته ولاړ ده. دا دی زه همدا اوس در روانېږم، په ځان پام ساته. که زما منې نو مه راځه. نه امکان نه لري، زه در روان شوم. د خدای په امان. صحیح ده، خدای په امان. وبخې څنګه یاستې سیال صاحب، ښه یاستې؟ مننه خیر یاستې. که دا نجلۍ د ملک صاحب کور ته ورغله نو لیلا به ورسره خامخا جنګ وکړي. سیال صاحب ما غوښتل چې د ملک کور ته لاړ شم. د ملک صاحب کره به دې زه خپله بوځم، خو څه سیال صاحب؟ خو که د ما په نظر د موږ کره لاړه شي ښه به وي. تاسو کره به هم در شم، خو اول باید د ملک صاحب کره لاړ شم. سمه ده، مهرباني کښېنئ. دا خو اور او اوبه سره یو ځای شول، لکه چې ما ته د دوی په منځ کې د نفاق اچولو هېڅ ځای پاتې نه شو. الو الو خان صاحب اورې؟ وایه توره بازه څه توره دې وکړه؟ خان صاحب ولا چې کار خو ډېر خراب دی. هغوی لکه مینان داسې چلن کوي. بیا نو دویم پلان په کار واچوه. الو الو دا زرګل اوس د خارجیانو په شان خبرې کوي. ملک صاحب السلام علیکم. سلام علیکم. ستړی مه شې، خیاله بچې جوړې صاحب د خلک بخیر یې. ملک صاحب سلام علیکم. وعلیکم سلام. سولې لورې ته او دلته؟ خیر راځئ چې دننه حجرې ته لاړ شو. سمه ده ملک صاحب، مهرباني. انا جانې خدای به خیر کې د سولې سره د چا څه دښمني ده، را بسې د خیره. لورې ته نه یې خبره، د بارام خیلو لاره ډېره خطرناکه ده. سولې لورې ته د هوا مرغیلو کومې راوالدې؟ ملک صاحب تاسو به خبر نه یاست، زه په یوه نړیواله مؤسسه کې کار کوم او دلته هم د یوې پروژې لپاره راغلی یم. دا خو زما طالع زیاتې وې چې دا کلی ستاسو وخوت. مؤسسې خو ټولې ګمراهي خپروي. هر کله راشي هر کله راشي. تاسو خو په ښارونو کې ډېر کار کوئ، په اصل کې کله ستاسو کارونو ته ډېره اړتیا لري. هو همداسې ده. زه به چای راوړم. بلې ګوره سیاله ډېرې خبرې د لیونو خوښېږي، نو زه به درته په لنډو ټکو داسې ووایم که هغه نجلۍ او استاد یې مردار نه کړل نو زه به درته حمید په خپلو لاسونو د سپي په مرګ مردار کړم. بلې حمیده غږ مې اورې؟
حمیده بله حمیده غږ مې اورې خیرات خو به وي خواشینی شوې خیرت د سولې یو ملګری مې و نه پوهېږم چې سیال ولې غمګین نشم لیدلی لیلا لورې څنګه شو چای پلار جانه هغوی څومره د سیال پر ضد باندې مظاهرې وکړې او ته اوس موږ ته چای وړئ لیلا لورې همدغه خو زموږ د پښتنو شان دی که زموږ د سر دښمن زموږ کور ته راشي او لس مړي کړي وي وربخو یې او بله دا چې سوله یې وخنجلې ده ملک صاحب چای به زه وچوم دا زه ولې سیال ته د وینا جرأت نه لرم د محاکمې لپاره مې لاریون کولی شو خو اوس ورته د کار وړاندیز نشم کولی دا په ما څه شوي ښه ملک صاحب تاسو د ستونزو په اړه راته ووایاست چې دلته کومې ستونزې دي چې کار پرې وکړو چای دې در واخله ستونزې ډېرې دي په اورېدو به ستړي شي مهرباني ملک صاحب که دې خوښه یې زه به بیرون لاړ شم د سولې ډریور یوازې دی سمه ده ورشه ښه سولې لورې وایه که نه تاسو د ستونزو په اړه راته ووایئ ستونزې ډېرې دي دلته نجونې په بدو کې ورکول کېږي په بدل کې ورکول کېږي په زوره ورکول کېږي په کم عمر کې ورکول کېږي او بله دا چې نجونې د زده کړې د نعمت نه محرومې دي دوی ته د کار زمینه نه ده مساعده داسې نورې ډېرې ستونزې دي ملک صاحب په دې برخه کې به موږ ټول ګډ کار کوو خو لومړی باید د کلي ښځو او نجونو ته پوهاوی ورکړو او نارینهو ته هم او په ځانګړې توګه ځوانانو ته باید د ښځو د حقونو په اړه ټریننګ ورکړو رښتیا ملک صاحب د ښځو په ټریننګ ورکولو کې خو به تاسو راسره مرسته وکړئ خو د نارینهو د ټریننګ لپاره د سیال په شان یو ځوان ټرینر ته اړتیا لرو زما د زړه خبره ده وکړه لورې ملک صاحب که ما سره یو باسواده نجلۍ مرسته وکړي هم به زما کارونه اسانه شي او هم به هغې ته یو معاش وټاکل شي سمه ده زه به په دې برخه کې هم کوشش وکړم مننه ملک صاحب اوس نو زه ستاسو په اجازه ځم چې دوستان او انا به راته پریشانه وي هسې خو هم دې کلي ته زما تګ راتګ شه هر کله راشي هر کله راشي غرمه ده غرمه به له موږ سره تېره کړي مننه ملک صاحب بیا یو بل وخت ښه ملک صاحب اوس نو ستاسو په اجازه ځمه ښه څولې لورې چې بیا راځې له خیره زموږ نوي کور ته به راشي صحیح دی ملک صاحب موږ هم ښه شه خدای پاک. موږ هم ښه شه خدای په اوسه سیاله ځای بله ملک صاحب داسې چورتي غوندې ښکاري خیریت خو به وي هسې ملک صاحب چورتي نه یم سولې د پروژې په اړه تا ته کوم څه ویلې که نه او زموږ مرستې ته اړتیا لري
د هغه سیال پاک نه مو څه ترسره کړل؟ او رښتیا بله خبره دې راپه یاد هغه نجلۍ نن زموږ کلي ته راغلې وه. ما غوښتل چې سیال د هغې په ضد باندې ولمسو، خو هغې مخکې نه په یو بل مینان. هغه سولنام نجلۍ یادې؟ او ما هغه سوله ده که څه بلا ده ما هغه یادوم. ما غوښته چې هغې ته یو ستاینلیک ورکړم، خو بیا مې ځان سره فکر وکړ چې هغه نجلۍ د ستایلو وړ نه ده. بلکل نه ده. ما هم د شیردل سره خبرې وکړې، هغې راته بلکل وعده راکړه چې داسې یو دام به ورته کېږدم چې بیا د خلاصېدو چانس ونه لري. هیڅ نه پوهېږم څه وکړم. څوک د یوې خوا طرفدار دي، څوک د بلې خوا طرفدار دي. څه وکړم؟ لیلا لورې ته ته دې لږ پام وساته، زه به وګورم چې د سیال زوی مې ولې ناوخته کړ. جانان مې ستوری د اسمان دی، نه ورخطی شم نه مې زړه صبر کوي نه. مناسب سلام علیکم. څه دې وکړل خاینه؟ دغه خاین ملګری دې ګوره وژل کېږي. موږ په ډېره سختۍ د دولت په یو غړي باندې د مرګ پرېکړه جاري کړه او هغه هم تا رانه خلاص کړ. بله خبره دا ده چې هغه عسکرو ته کوم ټوپک تا سپارلی و، هغه ستا شخصي وسله نه وه چې ځان دې داسې پېغلی نیولی. قمندان صاحب خدای ته وګوره، زه خو کوم جاسوس محسوس نه یم، زه یو حقپال انسان یم. پاتې شو د وسلې خبره، هغه خو د انسان د ژوند نه مهمه نه ده. هغه سړی زما استاد و قمندان صاحب، یو بېګناه او د ټولنې خدمتګار انسان دی، ځکه خو مې وژغوره او ځان په دې برخه کې په حق باندې ګڼمه. جاسوسه خاینه، له غیرت وکړه غیرت. حمید ملګری دې له مرګه وژغوره، ستا لپاره یې ځان په دام کې د تا اچولی. استاد او هغه نجلۍ خو دې ونه ژغورل، نو بیا ځان ته مسلمان هم وایې. قمندان صاحب، قمندان صاحب، پانتون او د پانتون استادان مه بدنامه کوه، د خدای لاسته وګوره. د پیړیو څېړنې د غره په سر کې د ټوپک په دماغ نشي تحلیلولی. موږ ته همدا بس ده چې ستا دماغ مو تحلیل کړ، نور نو ستا خبرې اورېدل نه غواړم. ستا په اړه به هم یو ورځ خامخا پرېکړه کوو. بلې بلې قمندان صاحب غږ مې اورې؟ بلې والکه سیاله، زه خبر شویم چې تا د دغه نجلۍ د خوا د کار وړاندیز شوی دی. تا احمق نه چا خبر کړې؟ زه احمق نه یم، ته خاین خاین، ناحقه ستا خاین خوا ته راغلم. بې غیرته خپل ملګري دې په بلا ورکړو چې خلاصوی هم نه شي. او یوازې مؤسسات نه بلکې د دولت سره هم کار کول روانه دي. او تا ته چې دولتي ادارو د مسؤلیت کم سند درکړی دی، نو ته دا راته ووایې چې هغه سند مهمه دی او که د دین لارښوونې. بیا څنګه شو؟ لیلا لورې ولې خفه یې؟ نه یم خفه بابو، هغه پرون مې پلار لږه خفه کړم، هغه مې پېښ شو نو ځکه. که وشي زه ورسره خبرې وکړم چې ته ولې خفه کوي. هغه بابو زه به لاړه شم، ما څنګه چې مور راته په غوسه شي. وایي لورې د پردی کور خو نه دی،
ډوډۍ ته توخره بیا به ولاړه سې. بیا بل وخت درځم. سره سره تا ته چې دولتي ادارو د مسؤلیت کوم سند درکړی دی نو ته دا راته ووایه چې هغه سند مهمه دی او که د دین لارښوونې. سیاله زویه دا د چی کاغذ و؟ اول دې څیرې کوي. مورې دا ما ته د سولې شورا راکړی و. که خدای پاک له ما سره وي نو ما ته هېڅوک زیان نشي رسولی، او که خدای پاک مې په قسمت کې څه راته لیکلي وي نو دا سند هېڅکله ما نشي ساتلی. د لالا باندې مې څه شوي دي؟ نن دومره خفه و چې د لیلا سلام ته یې جواب هم ورنه کړو، او لیلا هم خفه د کور نه لاړه. خدای خبر زویه، کوم خبره به یې اورېدلې وي. او شاید صبر کوه اول دې سیال ته د مبارکۍ په پلمه ورسره اړیکه ونیسو چې نظر یې واخلو چې داسې موږ سره په یوه لارځي او که نه. زه باید سوله ښه وڅارم چې د هغې اصلي هدف څه شی دی. هسې نه چې د هغې کارونه د دین په خلاف باندې وي. سلام علیکم. وعلیکم سلام خان صاحب، امر کوئ که نه؟ څنګه یاستئ؟ ښه یاستئ؟ لومړی خو تا ته ستا د راخلاصېدو مبارکي وایم، اگر چې یو څه ناوخته هم شو خو هیله کوم خان صاحب، هېڅ خبره هم نشته، مننه. بس دومره درته وایم وخت دې زیات نه نیسم چې زه ستا دپاره ښه ښه پلانونه لرم. د دولت نه خاطرجمه اوسه، ستا سوري ته هم څوک نشي ګټلی. خدای مو مه کمه خان صاحب محترم. شکر دی خدای لرو خان صاحب. او بله خبره دا چې داسې کومه خاصه خبر چې نشته چې د هغه له خاطر نه تاسو موږ زحمت وکړو. ګوره زحمت څه معنی لري؟ دا یو همدردي ده چې ته ما سره کوې او زه تا سره کوم. نن که زه ستا په خاطر یوه دروازه چمتو کړم، سبا به ته زما د اوږو بار ویسې. انساني ژوند همدغې نه تشکیل او تکمیل. بالکل خان صاحب، بالکل. تاسو خو به تجربې او مشر سړی یاستئ خان صاحب، او په دې باندې م ښه پوهېږئ چې دا ټولنه ده، کوم ځنګل خو نه دی، او د ټولنې ژوند په یو سیستم او قانون باندې ولاړ وي. لکه چې په دې 2 ورځو کې راته وډارولې. دلته خو قانون خوب دی، او که ته غواړې چې دا ښایسته ځواني دی او دا ټول ژوند دې په خوب کې تېر شي نو بیا وده شه. موږ درمنې هېڅ غرض نه لرو، ټول عمر خوب وکړو. خان صاحب زه خو تاسو ته د پلار په شان باندې احترام کوم، او د ځان او د نورو په اصلاح باندې م پوره باور لرم، او په دې باندې م ښه پوهېږم چې ښه قانون اسلام دی. بس ښه دی چې په دې پوهېږي. خان صاحب ما زده کړې کړي دي، د حقوقو پنځه مې لوستلی دی. چې داسې ده نو وګورم چې قانون ته څنګه ساتي. سمه دی خان صاحب، ما خو ځان په خدای پاک باندې سپارلی دی. ځان په خدای سپارلی دی. هلکه خدای یوازې ستا نه دی. بیا عقله یو خو شیردله صاحب را خرابه کړي دي، د بل زرګل خان ته بیا ګوره، ته خبرو ته یې ګوره. نه پوهېږم چې موږ ته یې د چی فکر کړی دی، او ځان ته څه ګمان کوي. تر پرونه پورې ځان ته یې مړۍ ډوډۍ نسو پیدا کولی، اوس بیا دی راغلی ما له دولت نه راخلاصوي. بیا عقله. خنجره موټر د ملک خواته ودروه.
ملک صاحب سولې مقصد چې ما په دولت یا بېدینو خلکو باندې ونه تړې ځکه زه اوس هم په دې نظر یم چې دا نظام او دا حکومت سمه اصلاح غواړي که دا کلی مې بې صورته لور نه کړو بیا به تورباز نه اوسېږم تورباز بیا که هغه خارج جلۍ ورسره ودرېږي او یا هم ټولې مؤسسې سیال نشي ژغورلی فتوا ډېر زور لري خان صاحب